ګایز نن به موږ تاسو اکسپلور کوو جاروګو واټرفال چې دا 29 کیلومتر په فاصله کې د مټینا او 53 کیلومتر په فاصله کې د سوات منګوري او د دې واټرفال ټوټل هایټ چې کوم دی 120 میټر مطلب 400 فوټ دی. تاسو چې نن د اکسپلور کوو د جاروګو واټرفال او دا زما خوا ته راسیب لګیر دنه سیلفی او بس په دې حل کې یا السلام علیکم گائز نن مونږ راغلیو جاروګو واټرفال وته سو کوي او جاروګو ډنډم وته وي او جاروګو بانډم وته وي راغلیو جاروګو ته سپیشلی نن چونکی موسم خراب دی نو مونږ دلته لاندې سټې وکړو دا غین تقریبا 1 کیلومتر لاندې دلته مونږ ځان لکانه پینه انتظام وکړو اوس دلته کې مونږ روټۍ خورو بیا به مونږ پورته که باران نه ابشار ته بخیجو نو د ابشار لوکیشن مونږ ته ښایو دا ځای د تاراون اباؤټ ښایو دا څومره ځای چې دی او ډېر زبردست دیس ځای دی لکه څنګه چې ګبین جبه ده یا زمونږ څنګ هوشیرۍ دغه دی د لام چړلې دغه شان دی کې زیرې بلکې د غونم یو نمبر 2 چې کم دی اندازې ډېر ښکلی دی او ښایسته دی نو که چېرته ټایم د چا سره ملاویږي نو خیر دی ون ډے سروس ته سار و تراشی او مخام ته کوته تلی شي نو تاسو موږ ختم خایو کانا پینا او ابشار او دغه غ بیوټی ماشاءالله کانا تیار درې قیصر جمال چې کم دینو بدن نه نستی ماشاءالله کاجی سسر دی آلی دغه تا چکم چاول پخکړلی ته چکه یار شیطان رجیم بسم الله الرحمن الرحیم انشاء الله ولزیم ماشاء الله ماشاء الله ماشاء الله ماشاء الله خپل نه پته لګی د خیر ماشاء الله ماشاء الله اسی ماستر غلی کړه ماستر ولاتا تومله کړلی سو ماشاء الله ماشاء الله تر شیرا د ګلاس راوړا ورا دا بدل ته کیره ځه ماشاء الله چاولی اودا غوخی لاسور نوڑے سوپر مان نوڑے نش مگر بودی مو اوئے بودی مو دم نہ مجمع نہیں تیرا شودا اوری ہاں پرانا زیر خوش شو شرازا بیا رازی ستن بہت اگے اولٹو اے زای واپس پرے دا جارگو چکم زے پوری گاڑی رازی دا دے پوری گاڑی رازی بہ دل تک گاڑی ور دی گی دا ور دی دے نہ پورتا تقریبا 25 30 منٹ لار دا دا بو ہے بیا بدا گے نہ پستا سو واٹر فال ترس دا خره وټلې د جاروګو د دې نه بیا پر چې کم ده نو نور وټلې نشته نو که څوک راځي دل څه خوري سکي سټے کنه دا خره وټلې دینه پر بیا پیدل زی مو خدا غږه پوری دا غږه نه ملکه مو پیدل رالو خو بیا دې نه بیا پیدل زی اخر کار موږ اورسې جاروګو ابشار ته دا تاسو ویلې جاروګو ابشار دا یو نه پلیس یو نه ز ایکسپورټ کوو تقریبا پروس کال ابل کال بکالا دی باندې کوشش شوه دی کسان نغل دی خو یوټیوبر راغلی چې د ایکسپلور کی نو تمګم راغلی د ایکسپلور کو د خلکو ته وخی او ډیر بهترین بیوټی دا ډیر نیچرل زه دی دا وګوره دا مشرانو درغلی چې کم نه راغلی قبل نه دی درا قبل نه راغلی تا کم نه راغلی لا بټ ها لا بټ بس تمرا لوکل ایریا چې دا ملکندی جنرال تقریبا موږ کسان مخلم رانه ډیر کسان راځي او راځي تانی دی سمر کسانم جی راځي نو راشه دي تا او دا زه انجای کول تفای دا اورډر کول
खान दा हमें उड़ के शान देखे टूर आगाम जा रुगो बांडी था चलते कि तकरीबन खा काफ़ी हाइट की दा वाटरफॉल ले वो बोले शार्टेज दे ऊपर सेवा हुए नदी ना मजा मनोरम सेवा हुए सिर्फ मामा हाँ रोज मेरा के ज़्यादा अल्लाह पमान खा खाए पेरो तराश।